बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स उम्मीद कोम چې ټول بخیر نه کوم ویډیو چې په بایننس دا د فیوچر ټریډینګ کې زتا څه پدې باندې خیمه چې موږ به خپل انټری ریډیوس کو څنګه کوم یو کاین واخلو او هغه زموږ نه پرایس ډیر سی والا شي کوم په بره اغسته او هغه ډیر په خطر راشي او زموږ هغه انټری پرایس یې ډیر بره پاتې شي نو دا موږ رانږدې کو څنګه دا طریقه به زتا څه خیم دا ډیر بینیفیشل لا یعنی تاسو لډیره فائدہ درکای ک کله هم تاسو نه پرایس ګډوډ شي زره زکه زه وایم چې خپل ایکسترا ډالر په ساتي نو راځي ایکچولی دا کو کنه پریکټیکلی زه تاسو خیمه چې څنګه بګاو بایننس لاړو ټیک شو دا ګورئ دې کاین ته رابره یو نو ماسک نو دا لاندې او ام جی کم کاین چې دی دا ما هغسته په څو کې دی ګوره په 1.936 کې زما انټری پرایس دی که تاسو دلته یې نه زه آلموست $7 زه به دې کې ماینس شویم څونه $7 لګه یا 6.6 یا $6 والا نو زه اوس څه کوم زه چې د دې دا پرایس چې دی که نه 1.93 کې ما هغسې دی او دی اوس 1.87 ته راغلی نو زه چې دا پرایس زه رانږدې کړم 1.93 چې دی که نه دا زه څه کړم دا رانږدې کړم ایټلیسټ زه 1.910 لرولم نو هغې له به په اسانۍ لاړ شي نو زه به یې چل کوم تاسو ته ما مخکې ویل دي چې تاسو به خپلو ټولو ډالرو ټریډ نه لګوئ صحیح شو دا دغه یو روز دی نو زما سره ایکسټرا ډالر څونه دي 8 دي زه به وایم چې دې چې کار به وکړم په دې کاین باندې به زه کلیک کړم دا ماته دی راغی دې پرایس اوس دا دی یو خبر وزن ته یاد ساتئ چې دا ډایرکشن به یاد ساتئ که دا تاسو به بره اغستی نو په بره به انټري کوو که دا تاسو په ښکته اغستی نو په ښکته به انټري کوو ګوره یې چل به وکړم دلته به راشم زما سره $80 ایکسټرا دي زه هم چې زه په دې کې بله انټري کوم اوس لږ صبر ښه نیټ مې لږ سلو شو زه لږ بل ځای کې ته راغلی یم نو دلته کې نیټ لږ سلو دی وای فای نه کنیکټ موبایل نیټورک کې نو دا زه دغه کوم ریفریش کړم ها ګورئ ځان ته به دا خبره یاد ساتئ ما تاسو ویل دي څه به ځان ته یاد ساتئ چې کوم ډایرکشن طرف ته هغسې هم په هغه طرف کې موږ انټري کوو څه به کوو یعنې دا ما لانګ اغستی دی نو زه به اوس څه کوم لانګ به انټري کوم ښه ګورئ دا به اوس راشي نو دا خبره شوه دغه به ځان ته یاد ساتئ ټیک ده ها دا ریفریش شو ګورئ اوس دا خبره ما تاسو وی چې ځان ته یاد ساتئ چې ډایرکشن به نه چینج کوئ چې کوم ډایرکشن ته تاسو اغستی هم په هغه کې به انټري کوئ که تاسو الټه انټري وکړه ستاسو انټري به ختمېږي یعنې که تاسو به بره اغستی او په غلطۍ لکه تاسو ما به بره لانګ اغستی او زه په غلطۍ دلته کې بله انټري داسې وکړم نو زما دا $60 نقصان به وشي ماله به په ښکته دي چې نه راکړي نو زه به څه کوم ډایرکشن به خپل لانګ کمه صحیح شو چې لانګ مې کوو زما سره $80 دي زه د 80 مې انټري کولی شم زما را انټري به خالي څه لرولي 1.89 لا یادې له به یې راولي خو زه ټول نه کوم زه یم ریسک نه شم غټ اغستی زه به څه وکړم زه به په دې کې جسټ 20% یا زما سره $80 دي نو 20 دا به راشي $15 راځي $19 راځي زه هم چې 19 به کوم نه کوم هسې ستاسو د پوهه دپاره کوم ځکه د دوه نږدې به انټري نه کوئ چې انټري لکه تاسو ایټلیسټ په $83 کې 20 ماینس شي نو تاسو انټري وکړئ نو د هغې ډېر زیات ویلیو وي اوس به څه وکړم ګورئ دا به زه څه وکړم $12 شو اوس ګورئ زه په $12 باندې په دې باندې کنفرم کړم په او ام جي کاین کې ګورئ د دې نه مخکې لا نه کنفرم کوم تاسو پرایس خیمه 1.936 زما سره انټري پرایس دی ګورئ دا به $12 مال څونه ریډیوس کوي څنګه کوئ ګوره $12 او کنفرم ډایرکشن دا ټیک شو ګورئ پرایس څو راغی د 36 نه 922 راغی زما ډالر دغه نه څو شو د 43 نه 55 شو صحیح شو نو پرایس زما دونه رانږدې شو نو دا زموږ په دې کې لاس کوي چې زموږ پرایس اوس رانږدې شو اوس کو دا کاین لږ په بره شي زه پلس یم ټیک شو نو په دې طریقه مې پوه کولی چې موږ په دې کې دویمه انټري څنګه کوو نو دا یو ډېره زیاته بینیفیشل طریقه ده